زه چې په مینو مبیدینه وه زه چې په مینو مبیدینه وه او هغه جنې څه بلها حسینه وه زه چې په مینو مبیدینه وه هغه جنې څه بلها حسینه وه او رب په انتها د حسن کړی رب په انتها د حسن کړی وه او خړ غنم رنګ یې ونه سپینه سات کې به پخلا سات کې مروره شوه سات کې به پخلا سات کې مروره شوه او واخله هغه بل شانې نیزبینه وه او هر یوه ادا یې زړه راښکونکې وه هر یوه ادا یې زړه راښکونکې وه او شوخه وه چالاکه وه رنګینه دا بل شعر دی چې زه یې لیونی وم په عشق زه یې لیونی وم په عشق کې او خدای خبر هغه په چا مین او دا بل شعر دی چې خوله یې د لباسي خندا نه ډکه وه خوله یې د لباسي خندا نه ډکه وه او نرمه ښکارېده په زړه سنګینه او دا بل شعر دی چې هر انداز یې څومره لاجواب و هر انداز یې څومره لاجواب و او لخته وه ګلرنګه ګلورینه وه او اوس به وه تازه درنګ له به مړاوې شوه اوس به وه تازه درنګ له به مړاوې شوه او ګل غوندې نازکه نازنینه او دا بل شعر دی چې ما دپاره شو د زهرو ګوټ ثابت ما دپاره شو د زهرو ګوټ ثابت او خلکو له د شاتو نه شیرینه او غلی به وه چپ به وه خاموش به وه غلی به وه چپ به وه خاموش به وه بس د سترګو جنګ کې بهترینه او د آخري شعر دی چې هر څوک یې ځان ناجانه کړی هر څوک یې ځان ناجانه کړی و پوهه د قاضي په پاکه مینه او جی یو خبر دا چې دا غزل تاسو ته شبه دا کوم ویل کنه اصل کې د غزل مطلب چې کوم دی د خود سره خبرې کوي یا د خود سره خبرې کوي دي نو دا غزل مې راوړم تاسو ته پیښ کړم غزل تجربه ډیر زیات معنا